د اسلامي امارت د فرمان څخه وروسته په پاکستان کې افغانانو د افغانستان د خپلواکۍ 140مه کلیزه ولمانځله. نن د زمري 28مه د افغانستان د خپلواکۍ د 140مې کلیزې سره برابره ده. دغه ورځ د ټولو افغانانو له لوري کو د افغانستان په دننه کې دی او یا په نورو هیوادونو کې په شور او ځواک سره لمانځل کیږي. په تېرو 2 کالو کې د افغانستان دننه دغه ورځ ګڼ افغانان د طالبانو له ویرې نشي لمانځلی، ځکه طالبانو په ملي بیرغ موسیقۍ غږولو او ملي اتڼ بندیزونه لګولي او څوک له ویرې نشي کولی دغه ورځ ولمانځي لکه څنګه چې زړه غوښتي وي. خو له افغانستانه بهر بیا افغان کډوال دغه ورځ د ملي بیرغونو په لیږدولو او رپولو، د ملي اتڼونو په کولو او پارکونو ته په تللو سره لمانځي. د افغانستان په ګاونډ پاکستان کې هم چې نن سبا میلیونونه افغان کډوال په کې میشت دي، دغه ورځ د بېلابېلو غونډو، مشاعرو، ملي اتڼونو او میلو سره لمانځل کیږي. همدغه نن د خیبر پښتونخوا پېښور ښار په شلمان پارک کې د افغان شاعرانو یوه ستره مشاعره جوړه شوه چې د افغان شاعرانو تر څنګ په کې د خیبر پښتونخوا ګڼو شاعرانو شعرونه وویل او د خپلواکۍ په ارزښتونو او د افغانانو د مبارزو یادونه یې وکړه. د دغې مشاعرې یو ګډونوال عبدالبصیر بیدار ستوري وویل سره له دې چې په پېښور کې میشتو افغانانو له پخوا راهیسې هر کال دغه ورځ لمانځله، خو په تېرو 2 کلونو کې دغه لمانځنه تر پخوا زیاته شانداره شوې او خلک پکې خپل ژور احساسات ځکه په ډاګه کوي چې په هیواد کې پر ملي بیرغ او ملي سرود بندیز لګېدلی او دوی یې دلته په خبرګون کې خپل احساسات په ډاګه کوي. خو په پلازمینې اسلام آباد کې بیا د یو لړ لګول شویو بندیزونو او سختو امنیتي تدابیرو له امله دغه لمانځنه فیکه ښکاري. له دې سره بیا هم د اسلام آباد په ځینو واټونو او پارکونو کې د افغانانو ګڼه ګوڼه تر پخوا زیاته شوې او د ډېرو ځوانانو او پیغلو په لاسونو کې د افغانستان 3 رنګه ملي بیرغونه لیدل کېږي. په اسلام آباد کې میشت افغان کډوال لطف الله وایي چې د خپلو ماشومانو سره پارک ته راغلی او هغوی ته یې ویلي چې نن زموږ د خپلواکۍ جشن دی او باید لمانځنه یې وکړو.